اللہ تعالیٰ په سورۃ الزاریات کې په 21 نمبر آیات کې په قرآن کې فرمایي وفي انفسکم افلا تبصرون، وفي انفسکم او په تاسو کې دننه افلا تبصرون تاسو نہ گورئی، اینڈ یور سیلوز ول یو ناٹ سی، اور خود تمہاری ذاتوں کے اندر تو کیا تم نہیں دیکھتے. انگلش، اردو، پشتو. وفی انفسکم افلا تبصرون، اللہ تعالیٰ فرمائی چې زما نشانیانې په تاسو کې دننه پرتې دي نو ولې تاسو نه ګورئ. راځئ اوس دې ماشوم ته تاسو شاته وګورئ. فرض کرئ وګڼئ چې دا د 3 میاشتو یا د 4 میاشتو ماشوم دی، د 3 میاشتو ماشوم دی. د ده سره څه صلاحیت شته دی؟ دا رکشه چلولی شي، ویلډینګ کولی شي، ټیچینګ کولی شي، خبرې کولی شي؟ دغه څیزونه نشي کولی. خو 5-6 صلاحیتونه ورسره شته، بیلټ ان دي، پکې اچولی دي قدرت. الله تعالیٰ پکې دننه فټ کړي دي د خپل سروایول دپاره، د خپل ژوند دپاره چې د مرګ نه په باندې ځان بچ کولی شي. یو صلاحیت، 2 صلاحیتونه ته نه وایو، یو صلاحیت دی دا او بل صلاحیت دی دا. دې ته وایي نیو نیټل پریمیټیو ریفلیکسز. نیو نیټل نوی ماشوم دی پیدا شوی دی، د 20 ورځو د 13 ورځو دی، نو دغه ماشوم ته وایي نیو نیټل ماشوم ورته وایي. او پریمیټیو د پیلنه پکې پروت دی، چې کوم بنیاد کې پکې پروت دی هغې ته پریمیټیو وایي. او ریفلیکسز څه ته وایي؟ غیر شعوري اکشن. یعنی زه تاسو سره خبرې کوم، دلته سکولټه پرته ده، چېرته انګار دی، اور دی، زه تاسو سره لګیا یم خبرې کوم. څنګه چې دقیقه کور کې خیر نه مړه پرون خو زه راغلی وم، ډایرکټ به ته سکولټه سره لاس ولګېدو. دا اکشن چې ما وکړو دې ځای کې اوس د مغزو کار نشته دی، دا ریفلیکس اکشن دی، دا شاته د ملا د تیر نه کابو کېږي او دلته څه ناڅه د برین سټیم نه کابو کېږي. د مغزو پکې کورټکس پکې نه دی انوالو، ځکه چې کورټکس هلته کې ټایم اخلي، هغه سوچ کوي چې څه وکړم څه ونه کړم. نو دلته کې د څه کوو د څه نه کوو ټایم نشته، دا به ډایرکټ لاس راوچتی، دې ته ریفلیکس اکشن ویلی شي. نو نیو نیټل پریمیټیو ریفلیکسز په دې ماشوم کې هم داسې څه صلاحیتونه شته دي چې هغه پکې الله تعالیٰ اچولی دي، او دغه ماشوم په دغه صلاحیتونو باندې رو لګیا دی، ډیولپمنټ یې سټارټ کړی دی او خپل ژوند په باندې هم کوي. څنګه ګورئ ورته یو ریفلیکس دی، سکینګ ریفلیکس، چوپل. ماشوم ته که د 3 میاشتو 4 میاشتو پورې 1 میاشتو 2 میاشتو دې ماشوم ته په خولې کې داسې ګوته کېده او دا خولې تاسو خوله بکه کوي، نو دا ځای نه دا ایریا دې ته ویلی شي هارډ پیلټ. دا خوله چې څنګه بکه کې دا سخت ځای چې کوم دی دا پاس، دې ته هارډ پیلټ ویلی شي. دغه هارډ پیلټ چې څنګه ټچ شي په ګوته باندې، په چوشنۍ باندې، یا چې کوم د مور نیپل دی په هغې باندې چې څنګه دا ټچ شي، نو ډایرکټ ماشوم سکینګ کوي، چوپل کوي. بیا دې ته سکینګ ریفلیکس ویلی شي. دا د مغزو نه کابو کېږي، دې کې مغزه نه دي انوال، دې کې چې کوم سیز انوال دی هغه برین سټیم دی، د مغزو دا تنه، دا مغزو خو په دې ځای کې پراته دي، نو دا ځای چې کوم دی دا تنه پکې انوال ده، په دې علاقه دا علاقه پکې ټوله انوال ده. د دې هارډ پیلټ د لاندې سینسري نرز پراته دي. سینسري نرز، دغه نرز میسج وړي چارته سپاینل کورډ ته. سپاینل کورډ ته چې میسج لاړ شي، سپاینل کورډ میسج ډایرکټ کی دلته برین سټیم ته، او برین سټیم دغه میسج د موټر نیورونز په ترو باندې، موټر نرس په ترو باندې دلته کې راورسي، افیکټر سیلز ته راورسي، او دغه بیا ژبې ته میسج راشي، او دې خولو ته میسج راشي، دې غوښو ته، او دا ټول بیا چوپل سټارټ کي. د ماشومه لګیا دی او سکینګ کوي، پی راکاږي. په دې اکشن کې کورټیکل کنټرول نشته دی، یعنی هغه د سوچ سمجھ والا ځای چې کوم دی هغه حساب کتاب پکې نشته دی، نو کورټیکل کنټرول دا حساب پکې نشته دی. دا ریفلیکس اکشن دی چې څنګه دې سره څه شی ټچ کېږي بس ډایرکټ میسیج راکا کړه، دا خو څه شی دی، دا خوراک دی، دا ډایرکټ راکاږدل کوي. دې ته سکینګ ریفلیکس ویلی شي. دا په ماشوم کې جوړ شي، دغه دا اکشن په ماشوم کې راشي چې کله د ماشوم په خېټه کې پروت دی او دا د 2800 یا
د 13 هفتو د دا ماشوم یا پیدا شوی نه دی، 10 هفتې پکې شته دي، دغه پراپرټي پکې راشي او دغه پراپرټي بیا چلیږي تقریبا تر 6 منثس پر، د 6 میاشتو پورې دا پراپرټي دا صلاحیت چلیږي په ماشوم کې. د 6 میاشتو نه پس دا صلاحیت بیا رو کمزوری کیږي، ځکه چې د بره نه په باندې شعوري نظام په باندې غالب کیږي او دغه ریفلیکسز رو کمزوري کیږي. یوه بله پراپرټي هم شته په دغه ماشوم کې چې هغې ته ویلی شي پالمر ګراسپ ریفلیکس. هغه دا ده د 2 میاشتو یا د 3 میاشتو ماشوم ته تاسو په تلي کې داسې څه څیز کیدئ، ګوته وته کیدئ یا ورته څه لرګی کیدئ یا د ورسره څه بل څه شی ټچ شي، دی به ډایرکټ دغسې چل کوي، دا به داسې په تیزۍ سره ډېر په مضبوطۍ سره به دغه څیز نیسي. دې ته وایي پالمر ګراسپ ریفلیکس. دا هم شروع کیږي په ګیسټیشنل پیریډ کې، د ماشوم په خېټه کې پروت دی او دغه پراپرټي بیا ځي تر 6 منثس پورې، 7 منثس پورې، 5 میاشتو پورې دغه پراپرټي په دې ماشوم کې پرته وي. دا سامانونه نیسي رانیسي. دې ته ډیث ګریپ هم ویلی شي. دا ډېر مضبوط ګریپ وي، دا دومره مضبوط وي چې که دغه ماشوم دغه څیز ونیسي نو دا ماشوم ورپورې ټول راویزاندېدلی هم شي. دومره قوت وي په دې ګریپ کې، دا ټول ماشوم راویزاندېدلی شي په دغه د دې قوت د وجې، نو ځکه ورته ډیث ګریپ ویلی شي. ډېر زیات پاورفل دی. په دې کې چې کومه ایریا انوالو ده چې د کوم ځای نه دا کابو کیږي هغه سپاینل کارډ دی. د سپاینل کارډ نه به میسیجونه راځي چې ونیسه دا څیزه، څه شی چې دلته چې څه شی هم ټچ کیږي نو دا به نیسي د ماشومه. دې ته پالمر ریفلیکس اکشن ویلی شي، پالمر ګراسپ ریفلیکس ورته ویلی شي. د دې کلینیکل سیګنیفیکنس دی. ګوره د ماشوم د یو د 2 میاشتو یا د 3 میاشتو دته ما په داسې په دې لاس کې څه څیز کېښودلو او دی اوس دغه شی نه کوي، نیول نه کوي، پالمر ګراسپ ریفلیکس پکې نشته دی یا کمزوری دی، نو د دې نه بیا دا شک کیږي چې د ملا د تیر نه دلته میسیج نه راځي یا میسیج کمزوری دی، نو یا خو دا چې کم نرز دی په دغه کې مسله ده، یا د ملا په تیر کې مسله ده، یا په دې غوښو کې مسله ده، چې کم افیکټر میسیج دی په دې علاقې کې دغه کې مسله کېدلی شي. دا د دې کلینیکل سیګنیفیکنس دی. د پیدایش نه والا تر 6 میاشتو پورې د ماشوم کې دا پراپرټي ډېره په پیک باندې پکار ده، ډېر په اوچته سطح دا پراپرټي پکار ده، او د 6 میاشتو نه پس دغه پراپرټي بیا کمزوري کېدل پکار ده. چې ماشوم د 6 میاشتو نه واوړېدو نو چې اوس په دې باندې کورټیکل کنټرول وي، د کوپړۍ چې کوم بره مازغه دي چې دا اوس مضبوط شي، او د سپاینل کورډ دغه چې کوم ریفلیکسز دي چې دا کمزوري شي، او فیصلې اوس د دې ځای نه کېږي چې ماشوم ته دا پته لګي چې کوم شی نیول پکار دی او کوم شی نه دی نیول پکار. دا پالمر ګراسپ ریفلیکس چې کوم دا انوالنټری و، ماشوم هر څه ته لاس اچولو، که تو سیخ ورته دلته کېښولو هم به قابو کولو. انوالنټری دی، سوچ سمجھ والا کسی پکې نشته ده. خو د 6 میاشتو نه چې واوړي نو بیا ماشوم ته د سترګو په ذریعه باندې، د غوږ په ذریعه باندې دی بیا انالیسس کولی شي، بیا دا فیصلې لږې کولی شي چې اوس ماته څه نیول پکار دي او څه نه دي نیول پکار. دی بیا په سکینګ ریفلیکس هم د بیا کمزوری شي د 6 میاشتو نه پس. دی بیا دا بیا لږه فیصله کولی شي چې اوس کم ټیم کې دا د پیو شی دی یا د پیو شی نه دی، معمولی لږ دا ډیفرنشیشن کولی شي، ځکه چې کورټیکل کنټرول راشي دغه ځای کې، دا علاقې بیا لږې راویشي شي، را بیدارې شي، مضبوطې شي، ډیولپ شي، بیا فیصلې د دغه ځای نه راځي. خو د 6 میاشتو نه مخکې په دې ځای کې چې کوم دا اکشنز دي، دا ریفلیکس اکشنز دي، دا یو څو، نو ځکه ورته ویلی شي نیو نیټل پریمیټیو ریفلیکسز. دا 2-3 صلاحیتونه دي چې الله تعالی بیلټ ان اچولی دي. موبایلونه چې مونږ والو نو څه پراپرټیز په هغې کې بیلټ ان وي، لکه د میسیجونو والا ایپ پکې پروت دی، د کال والا ایپ پکې پروت دی، کیمرا پکې پراته ده. دا خو موږ نه انسټالو کنه، دا بیلټ ان دی. خو موږ پکې فیسبوک انسټالو، موږ پکې ټک ټاک انسټالو، موږ پکې سنیپ چیټ انسټالو، انسټاګرام انسټالو، دا پکې نه وي، هغه بیلټ ان نه وي، خو دا سامان پکې بیلټ ان کپنۍ طرفه پکې راغلی وي. نو ماشوم چې پیدا شي نو په ده کې د قدرت د طرفه الله تعالی په ده کې دغه یو څو ریفلیکسز په ده کې خامخا اچولی وي. ایولوشنري پوینټ اف ویو سره دا خبرې هم شته ده، د ارتقا خبرې چې کومې دي چې دا پراپرټي، دا صلاحیت چې کوم دی، د نیولو والا صلاحیت، پالمر ګراسپ صلاحیت چې کوم دی، په زرګونو کاله مخکې، په لکونو کاله مخکې، نو د ماشوم به یعنې د ژوندي څیز به د خپلې مور یا د خپل پلار د فر د پخې مخې د پاڼې ویښته دا به نیولو مضبوطۍ سره چې د ماشوم ته په باندې سپورټ ملاو شي. نو وایي چې دا ریفلیکس چې کوم دی دا اوس ویسټیجیل ریفلیکس دی، یعنی زموږ نه پکارېږي خو په موږ کې بیا هم شته.
ویسټیجل ورته ویل شي، فالتو شوی دی. دا خبرې په ایولوشن کې پرتی دي. خو چې کوم د دې سیګنیفیکنس دی هغه تاسو ته ما ووایي، کلینیکل سیګنیفیکنس په دې باندې شناخت کیږي د ماشوم د ملا د تیرو، د ماشوم د برین سټیم، دغه علاقې پکې شناخت کیږي. په دغې باندې ته سټډي کولی شي چې یاره د ملا د تیر نه میسیجونه صحیح راځي یا ملا تیر کې مسله ده یا په دې لاره کې مسله ده یا برین سټیم کې مسله ده. په دې علاقو کې که مسلې هم وي نو ته د دې ځایونو نه بیا کتلی شي او د سکینګ نه هم کتلی شي. دا یو څو پراپرټیز وو. ما ځکه د قرآن د آیات د لاندې د دې ایکسپلینیشن وکړل، د ځکه چې هغې ټچ دی په دې ډسکشن کې. صحیح ده. تھینک یو ویری مچ.